یاد وساته زمانو خدو سره به ظلم پر رمضان کې نه کوي که موکړه خدای به دنه قیامت پر سپوس کې خدای نه نشي کولې. اے خدستانه دوه ګنټې مخ کې پاسي رښتیا وای پاسي کنه پاسي ولی پښمنه دلته تیار لوړې دل په خې ترکاری دل په خې دوه ګنټې ستانه مخ کې غریب وی خشو پاسي او بیا پتام ڈوڑے اخری تا او خرے وغا غریبا بانگ ویو اگا بانگ نمخ کے لیا پاگا اخیری وقت کے غریبا پیش میں نہیں ہوئی تالا منڈے ترڑے ہوئی دارو روڑا ہاں والا اوبر روڑا ہاں داو آخلا مال کا زیادہ تا پیش میں نہیں کی دا غخر غخا کا اومد دا پلان کی دی دا غی غریب بے خوات نو خام خا کل مال کا زیادہ کل کمائی کل غخا پخی کل کچائی دو گھنٹے تا پاسا کنا تو پاسا کہنا پیش بنی لے وقتی تو کو پیش بنی لے اپنے شی پاسے دے بے غیرہ تو پزور دے پاسا او غد دو گھنٹے دو نی میں گھنٹے مخ کے پاسے دے لے دا غریبا نو تالا پیش بنی تیار کی نو پیش بنی کے دربانی او کی نو تخمہ دے دار بے بڑستن نا کہا کس پیرہ مندم نہ کہیں او کنے ایک سالی بھی ماندے لے لارشی دا سا چلو کی دا منزو کی تو او دشے اگا غلوخی بھی انزی وایا کہا انزی کنا حلکہ خبری برشتے آکا لوخی اندی کنی اندی اگر طول لوخی سپا کی اگر عرص جارو کی اگر بوچی خانہ مو اندی دوست خوب لاغ نو چی بیات تا چیتا ڈیوٹے موٹے لدے نو تالا بیا سسٹم مسٹم برا برائی تا خو خمہ دے دار ڈڑے لولی نو غرما غریبا بیا پاسی نو ما شمان بیل قلع رہی اگویلہ بام رو رہے ہوگی ما شمان رو بیل قلع رہی اگیل جامع بیل انزا اگیل وجودون بیل انزا نو ما خام توی پا ما رو جا لگی دلی دا او غدا ما زگر نا غریب لگیا دا رو جمع تیلی دا تیاری کل پی کولی پا خیو کل بل سو کل بل سو کل بل سو او بیاو تا شریعت وی سکا کول پا شریعت کی دا روجہ کی مکروحہ دا روجہ کی سکا کول سری مکروحہ لیکن دا کمی خد خاون چی غصناک وی غصناک نو اگر دا پارا سکم کولی شی غریب حالانکہ سکا مکروحہ دا پر ہو جاکے لیکن خواون غصنا کو سکم کولی شی نو وقتی غریب تیاری شروع کی نو ما خام تالا رو جمع دے تمخ کیوں کہ اگر غریب رستو کی نو چی روٹے اخری نو تخمہ دے دار یا منسکڑی آنا یا تراول تلی آنا غریب لگی غلوخی بیا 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 تولا رز دا غریبی پدے کی تیرہ شوہ پدے کی رشتیا ہوا آئے دا خزی دا قرآن شریف تلاوتم کئی تاسوے نکاوے پدے کہ اگوی چی پیشمانی ہو کی تحجد ہمو کی اور سپیرو زمان سڑی چی دی سار ماندے لے ندی پدے کہ تی تراویم نکے بڑستن پدا اندر پاس راو آچے غریب لگی یک اخبر تراویم کی اخبر منزون ہم کئی نو خود سر ظلم بنا کئی جاتے بنا کئی